شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسفزی نن موږ په متحده عرب اماراتو کې شاعرانو ادیبانو د حلم او هنر خاوندانو له بلنه ورکړې ده چې دلته راشي او ستاسو لپاره هم یو خوندوره مشاعره را جوړه کړې ده. نه هغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیاره ده، نه هغه رڼې سترګې نه باڼه وینو تیاره ده، بې زړه نه یو خو څه وکړو موږ څه وینو تیاره ده، بس اورو چې په خار کې د اسونو باچایي ده، بس اورو چې په خار کې د اسونو باچایي ده، په سترګو نه اسونه نه سواره وینو تیاره ده. او په دې کوڅو کې هسې غوړېدلې سترګې ګرځو، په دې کوڅو کې هسې غوړېدلې سترګې ګرځو، د یار د بڼو سوري پکې نه وینو تیاره ده. او د هاغه ځایه آخوا خو تیارېدلا مکان دي، اجازه د ها غزای اخوا خو تیرې د لا مکان دی، در ها غزای هم سرنا نوی نو تیار ده. په دې شعرونو باندې خپل ډیر خوږ ډیر ګران او ډیر خمرګری عبدالله شاه ژوندون نه بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځو. مننه. غزل ده ارشاد متاسب ژوند فلسفه جانان استا له سترګو جوړه شوله، ژوند فلسفه جانان استا له سترګو جوړه شوله، ټوله کیسه جانان استا له سترګو جوړه ټوله کیسه، ژوند فلسفه جانان استا له سترګو جوړه شوله، ټوله کیسه جانان استا له سترګو جوړه شوله. او اوس چې له خدایه تر جانان لپې ګرځوم، اوس چې له خدایه تر جانان لپې ګرځوم، دا سلسله جانان استا له سترګو جوړه شوله. زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نکړه، زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نکړه، زما ساده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه، دا بیا وایه دا شعر. زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نکړه، زما سپېڅلې مینه هیڅ حسن تکمیله نکړه، زما ساده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او د حسن ژېړ مازدیګری ستا له باړخونه جوړ شو، د حسن ژېړ مازدیګری ستا له باړخونه جوړ شو، د حسن شپه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه. او ستا زنګېدلې نظر ستا سترګو ته وغوښتمه، ستا زنګېدلې نظر ستا شونډو ته وغوښتمه، ستا زنګېدلې نظر ستا شونډو ته وغوښتمه، بس مې کده جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او اوس مې معصومې هیلې ستا تر نامه ګرد را ګرځي، اوس مې معصومې هیلې ستا تر نامه ګرد را ګرځي، د زړه کعبه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. او تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، راځه راځه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر ښه، دا شعر بیا وایه. تا د ژوندون د ژوندانه د راز کیسه وپوښته، راځه راځه جانانه ستا له سترګو جوړه شوله. ډېر مننه. دا زمونږ ملګری عبدالله شاه ژوندون چې ډېر ښه غزل دي موږ واورې، ستاسو یو جهان مننه. مننه تاسو. د ایشیا په درمن نوې راشه وځلېده، د ایشیا په درمن نوې راشه وځلېده، مارغان د سپینې ماڼۍ نوې درک چین کې ګوري. او شعر د خالص صاحب چې پښتو د لوی انصاف په ننګ د ودرېدو نوم دی، پښتو د لوی انصاف په ننګ د ودرېدو نوم دی، پښتانه ټول عمر دا یو ټکی په دین کې ګوري. په دې شعرونو باندې خپل ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري محمد ګل منصور له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځو. محمد ګل منصور صاحب، ماوې ستا مینه کې د کلي وزم، ماوې ستا مینه کې د کلي وزم، هغې ویل چې شابه زر وتخته، دا قرضدارې د نور وجنې ګورې. او ما ورته ډېر وی چې واده مه کوه، ما ورته ډېر وی چې واده مه کوه، هغه خپه شوي سود دې نه شي، اوس چې ما وویني نو سټ ګروي. مننه. ښکلي وې، ستا سره موبایل شته دی؟ ما ویل او کنه نمبر دې راکا، ویلې نه یو ټلیفون ته کوم. د اختر روایت مات نکړې جانانه،